داسې چې یو څو پرلپسې کوچني برېښنایي قبله‌نما یې په دې تخته کې ایښې وه. برېښنایي قبله‌نما هغه آله ده چې د اهنربا حضور نږدېوالی او لیروالی ورباندې معلومیږي. هر کله چې به هغه پیتۍ چې اهنربا به پکښې وه و دغه برېښنایي قبله‌نما ته نږدې سوه، نو ده به دا حس کړل چې دا کومه پیتۍ ده. دا معلومات به بیا یوې کوچني آیسي ته تلل چې هلته د کوډ په شکل واوړي، چې دا برخه یې خورا جالبه هم وه. شورویانو داسې آله نه لرله چې د 6 عددونو ضرب دې وکولی سي، لکه 10، 14 یا 42 بیټه. دوی یوازې 22 بیټه آله لرل. نو دې آی سي به یو 6 بیټه میسج و 4 بیټه ته اړوي. کله چې به یې دا میموري ډکه سول، نو معلومات به یې د یوه کوچني انتن له لارې د سفارت پر بام یوه غټ انتن ته ورلېږل. په 1980 کلونو کې دا ډول یو پرمختللې آله جوړول خورا یو ستر کمال و. د امریکا ملي امنیت دا فکر لا نسو کولی چې شورویان دې دا ډول یو شی جوړولی سي، او په سفارت کې یې په مخفي ډول ځای پر ځای کول خو بیخي ناشوني ورته ښکارېده. تر دې وروسته نو جیمز آر ګاسلر راوړاندې سو چې ډېر خلک یې د امریکا د سایبري جګړې پلار بولي. ګاسلر په ګن مین پروژه کې مستقیما کار نه و کړی، خو په هغه وخت کې په ملي امنیت کې و. څو کاله وروسته دی د سی آی ای د یوې بلې ادارې مشر سو چې هغه ادارې ته C2 وایي، او دا په سایبري جګړه کې د سی آی ای لومړۍ هڅه وه. او کله چې د نیویارک ټایمز یوې خبریالې د ګاسلر څخه د امریکایي جاسوسانو لپاره د ګن مین پروژې د اهمیت په اړه وپوښتل، نو دی په جواب کې ورته وویل چې دا پروژه زمانه 2 برخو ته ویشي. یوه د دې پروژې څخه مخکې زمانه وه، بله یې وروسته زمانه ده. په مخکنۍ زمانه کې هیڅ چا هم ملي امنیت مهم نه ګڼي. سی آی ای بیخي سایبري جاسوسان نه ګمارل، هر یو په سړه جګړه کې بوخت و. هر ځای چې به معلومات پکار و، نو انسانان یې ورلېږل. د هغه وخت د امریکا د جاسوسي عملیاتو یو تر ټولو ښه مثال د میناپولي په نوم عملیات و، چې د ګن مین تر عملیاتو وړاندې په 1970 کې پیښ سول. شاید تاسې یې په اړه اورېدلي وي. په هغه وخت کې شوروي په واشنګټن کې تازه خپل نوی سفارت جوړ کړی و، او امریکایانو فکر وکړ چې دا به ډېره ښه وي چې په یو ډول هلته خپل جاسوسي سامانونه ورسوو ترڅو د دوی حرکات وڅارو. خو د دې پر ځای چې امریکایان د شورویانو پرنټران په خپل کنټرول کې واخلي، دوی د یو تونل کیندل پیل کړل. بالکل همداسې وسول. دوی د یو چا سره قرارداد وکړ، سفارت ته نږدې یو ځای ونیوي او تونل کیندل یې را پیل کړل ترڅو سفارت ته ورسیږي او د دې لارې خپل جاسوسي عملیات کامیاب کړي. خو دا خبر ډیر ژر د شورویانو تر غوږو ورسېدل او په دې پوه سول چې امریکایان څه کوي. تونل پر خپل ځای پاتې سو او د میناپولي په نامه عملیات ناکامه سول. د ګن مین عملیات د سی آی ای، ملي امنیت او ټولو نورو استخباراتي ادارو پر مخ یوه درنه څپېړه وه. شورویانو په جاسوسي کې د داسې پرمختللو آلو څخه کار اخیستی، خو امریکایانو تونلونه کیندل. نو د ډیلي او ګاسلر په ګډون څو نور مهم اشخاص سره راټول سول او پریکړه یې وکړل چې نور بس دی، موږ باید چې په سایبري جګړه کې پرمختګ وکړو. له دې پریکړې سره امریکا دومره پرمختګ وکړ چې تر همدې اوسني حالته یې ځان راورسوي. دوی اوس د سټاکس نت په نامه هغه سافټویر لري چې په مټ یې د ایران اټومي پروګرام سره ورګډوډ کړ. پر دې سافټویر سی آی ای تر $1 بلیون زیات ډالر ولګول چې جوړ یې کړي. د دې ترڅنګ ستر څارګر پروګرامونه لري چې د هر شي او هر چا په اړه خورا زیات معلومات ورته راټولوي. دوی نه یوازې دا چې د هکرانو یو پوره لښکر لري، بلکې بې شمېره ادارې هم د همدې مقاصدو دپاره لري چې په ګډه کار سره کوي. دا ادارې ټولې د هغه کسانو لخوا پر مخ وړل کیږي چې په ریاضیاتو کې یې خواري کښلې وي، کمپیوټر زده کړی وي او خپل هدف ته د خپل هدف په سترګه ګوري. تعلیم هغه بنسټیز مسؤلیت دی چې په فرد پورې اړه لري. دا مسؤلیت زموږ په استازیتوب بل څوک نسي پوره کولی. د افغانستان په څیر په ډیرو وروسته پاتې هیوادونو کې دا معمول دی چې حکومتونه د تعلیم په نشتوالي تورنیږي. مګر تاریخ او نننیو حقایقو دا ښودلې چې رښتیني او اړین بدلونونه هغه وخت رامنځته سوي دي چې اشخاصو د پرمختګ دپاره په خپله هڅه او کوښښ نوي نوښتونه کړي. د ټکنالوژي او انټرنیټ نړۍ د یو مثال په توګه یادوو. ډیری خورا مهم ډیجیټلي نوښتونه او بریاوې د مشخصو اشخاصو لخوا دې نړۍ ته راوړل سوي دي، او د دې سترو بریاوو سره سره بیا هم زیاتره کسانو دا غوره ګڼلې چې دوی او د دوی بریاوې دې پټ وساتل سي. د مثال په توګه لکه لینکس سافټویر او اپریټینګ سیسټم رامنځته کېدل چې په زیاته کچه سافټویر انجینران کار ورڅخه اخلي او هر چاته په مفت ډول د لاسرسي وړ هم دی. دا سیستم په لومړیو کې د څو افرادو او کوچنیو ټولنو لخوا رهبري کېده، نه د حکومتونو یا لویو شرکتونو لخوا. دې اشخاصو د خپل زده کړې او مهارتونو د ودې او پیچلو ستونزو د حل لپاره نوښت وکړ چې په لومړیو وختونو کې هیڅ چا هم مرسته ورسره نه کوله. دغه حقایق موږ ته دا درس راکوي
چې دا په موږ او فرد پورې اړه لري چې موږ د خپل ځان واک په خپل لاس کې واخلو، په خپل ځان کې د ستونزو د حل کولو ظرفیت ته وده ورکړو او خپلې وړتیاوې لوړې او بیا یې ټولې نړۍ ته وښایو. کله چې افراد خپلې وړتیاوې وښیي نو هغه وخت بیا حکومتونه او بنسټونه د دې هڅو د پراخولو لپاره اړین ملاتړ چمتو کوي. په نننۍ نړۍ کې په انټرنیټ کې د زده کړو خورا زیات شمېر سرچینې شته او لاسرسی هم ورته ډېر په اسانه کیږي. دا زموږ دنده او مسؤلیت دی چې له دې فرصتونو څخه په پوره توګه ګټه واخلو او د خپلو مذهبي او دیني علومو ترڅنګ په عصري او د نننۍ نړۍ د احتیاج وړ علومو او چارو کې هم ځان ځواکمن کړو ترڅو د نورې نړۍ د